ډیډیکیټ کوم ډاکټر زاهد عزیزی صاحب ته چې کوم په دا وخت کلا بر ټاون شپ کې هغه ته موږ سلام کوو لګي بیا ورته وې چا د پر ډیډیکیټ کو आवाज مو ډیر سلو ډاکټر زاهد عزیزی صاحب چې کوم په کلا بر کې تا ټیم نه ستو تا شو وی او تاسو کو ډیر سلام نه وي اوکے پلیز ہسی یو خبر ادا ہسی یو خبر ادا مینا زورا ورا دا مینا زورا ورا دا مینا زورا ورا دا مینا زورا ورا دا ہسی یو خبر ادا ہسی یو خبر ادا مینا زورا ورا دا مینا زورا ورا دا مینا زورا ورا دا مینا زورا ورا دا واقعی جی ډیر زوراور ده اور ډیر خوندور ده ډیر زبردست جی سیاب بھائی ډیر خاصتا سانگ خو اچھا یہ